السلام علیکم. نن به موږ دا زده کوو چې present indefinite tense ته وایي او د دې به موږ درې قسمه جملې زده کوو. اولنۍ دا افرمیټیو، دویم نیګیټیو او دریم انټراګیټیو. افرمیټیو ویلی شي یعنی عام جملې ته، سمپل جمله چې وي. دویم ویلی شي نیګیټیو ویلی شي یعنی منفي جملې ته، او دریم ویلی شي انټراګیټیو. نو انټراګیټیو ویلی شي کوېسچن ته، یعنی چې موږ به چانه کوېسچن څنګه کوو. نو راځئ چې بغیر څه د وخت ضایع کولو نه ویډیو شروع کړو. اول د دې رولز کوم دي چې تاسو دا رولز زده کوئ که نه، نو دا بیا مخکې ټول ټینس تاسو دپاره ډېر اسانېدی شي، خو دې رولز ته یې لږه توجه ورکړئ، دا خامخا زده کوئ. د دې رولز چې کوم دی هغه 3 دي، یعنی 3 دي. اولنی رولز چې کوم دی هغه دی هیبټ، دویم دی ډیلی روټین او ترډ نمبر دی یونیورسل ټروت. اولنی دی هیبټ. نو هیبټ څه ته وایي او دا څنګه استعمالیږي؟ هیبټ ویلی شي عادتونو ته، چې د چا کوم عادتونه وي هغې ته ویلی شي هیبټ. یعنی یو کس نسواره چې دا د هغه عادت دی، دې له هیبټ ویلی شي. دویم دی ډیلی روټین. ډیلی روټین څه ته ویلی شي؟ ډیلی روټین هغې ته ویلی شي څوک چې هره ورځ یو کار کوي، نو هغې ته ویلی شي ډیلی روټین. ترډ نمبر دی یونیورسل ټروت. یونیورسل ټروت څه ته ویلی شي؟ یونیورسل ټروت ویلی شي حقیقت ته، او هغه چې داسې حقیقت وي چې هغه په هر چا باندې حقیقت وي، هغې کې څه دروغ نه وي. یعنی مثال کے طور پر سترګه د مشرق طرف نه راخیږي، نو دې کې اوس هېڅ کله هم دروغ نشته. دا که څوک جاهل دی او که عالم دی دا ټول مني، نو دې ته ویلی شي یونیورسل ټروت. او دا به مونږ زده کوو په 3 فارمونو کې، یعنی 3 قسمه سنټینسز کې. نو اولنی مونږ زده کوو چې دا هیبټ به مونږ څنګه استعمالوو. دا ډېر اهم او اسان دي. نو اول تاسو فارموله زده کوئ چې د دې فارموله څنګه ده. چې فارموله زده شي که نه، د دې جملې جوړول بیا ډېر اسان دي. نو اول به په دې کې مونږ چې کوم دی سبجیکټ استعمالو. سبجیکټ هغې کس ته وایي څوک چې هغه کار کوي، نو هغې ته ویلی شي سبجیکټ. څوک چې ته اول یادی، نو هغې له ویلی شي سبجیکټ. دویم نمبر وایي مین ورب. دې کې به فرست فارم آف ورب لګیږي، یعنی اولنی فارم به لګیږي. او دریم نمبر دی آبجیکټ، چې ته ورکې کم کار کې اخیری. اولنی دی هیبټ. اوس دې نه یو مثال راخلو او دا فارموله کې استعمالو چې دې کې دا سبجیکټ کم یو دی، فرست فارم آف ورب کم یو دی او آبجیکټ کم یو دی. نو اوس مثال کے طور پر پښتو کې مونږ داسې ویو چې هغه سیګریټ څکي، هغه سیګریټ څکي. نو دې کې هغې ته ویلی شي هی، ځکه چې هغه هلک دی نو هلک ته ویلی شي هی. نو هی اوس ویلی شي سبجیکټ ته هی سموکس سیګریټ، هغه سیګریټ څکي. نو دا سموکس نه دی، دې ته ویلی شي فرست فارم آف ورب، ځکه چې دې کې یو کار کیږي، نو کار کیدلو ته ویلی شي ورب، فرست فارم آف ورب دې ته ویلی شي. او دریم نمبر مونږ سره دی آبجیکټ. دا سیګریټ مونږ سره آبجیکټ دی. نو هی سموکس سیګریټ، یعنی سبجیکټ پلس فرست فارم آف ورب پلس آبجیکټ. دا د دې فارموله ده پریزنټ انډیفینټ ټینس. اوس راځو د دې نیګیټیو سنټینس ته چې هغه سیګریټ نه څکي. نو مونږ به څنګه ویو؟ هی ډزنټ سموک سیګریټ. هی ډزنټ سموک سیګریټ. اول چې و هغه سموکس، سموکس و اس وسره لګېدو، خو چې دا کله نیګیټیو ته ووړي نو دې نه بیا اس ریموف شي. نو هی ډزنټ سموک سیګریټ، هغه سیګریټ نه څکي. اوس چې دا مونږه انټراګیټیو کې ویو، نو دا به داسې ویو دا کوم چې هیلپینګ ورب دی، دا ډز چې کوم دی دا د دې هیلپینګ ورب دی. نو دا ډز به مونږ په اوله کې ولګو په جمله کې، او بیا به دا نوره جمله دغسې سیم ټو سیم ولګو. یعنی مثال کے طور پر ڈز ہی اسموک سیگریٹ، ڈز ہی اسموک سیگریٹ. آیا هغه سیګریټ څکي؟ دا اوس سوالیه جمله شوه، یعنی کوېسچن شو. اوس موږ سره دی دویم نمبر
ډیلی روټین یعنی هغوی هره ورځ 5 بجې فارسي، هغوی هره ورځ 5 بجې فارسي. هغوی یعنی جمع ده، نو د هغوی دپاره به مونږ استعمالو they woke up 5 o'clock every day. هغوی هره ورځ 5 بجې فارسي. اوس چې مونږ ویو چې هغوی هره ورځ 5 بجې نه پاسي یعنی نیګیټیو جمله ده، نو مونږ د پلورل دپاره استعمالیږي do. helping verb they do not wake up 5 o'clock every day. هغوی هره ورځ 5 بجې نه پاسي، هغوی هره ورځ 5 بجې نه پاسي. دریم نمبر مونږ سره دی یونیورسل ټروت یعنی کوم چې حقیقت وي او هغه بدلیږي نه، نو هغې ته ویلی شي یونیورسل ټروت. یعنی مثال کے طور پر the sun rises in the east. the sun rises in the east. سترګه د مشرق سایډ نه راخیږي، نو دې کې اوس هېڅ دروغ نشته، نو دې له مونږ یونیورسل ټروت ویلی شو. اوس چې مونږ ویو چې نه سترګه د مشرق سایډ نه راخیږي، خو مونږ ته پته ده چې راخیږي، خو هسې مثال دی ځان پرې پوه کوئ. the sun doesn't rise in the east. the sun doesn't rise in the east. هلته کې مونږ وویل رایسز، دې ځای کې تی اس ریموو شو ځکه چې دا نیګیټیو سنټینس ده. نیګیټیو کې به تینا مونږ دا ریموو کوو یعنی دا اس به تی ریموو کوو. اوس چې مونږ چانه کوېسچن کوو چې آیا سترګه د مشرق سایډ نه راخیږي، نو مونږ به هغه هیلپینګ ورب اول ته راولو او نوره ټوله جمله به سیم ټو سیم ولیکو. یعنی مثال کے طور پر does the sun rise in the east. does the sun rise in the east. آیا سترګه د مشرق سایډ نه راخیږي. نو اوس دې ځای کې دي یو څو اهم پوینټس. اول نمبر دا دی چې کم سره اس استعمالیږي، کم ځای کې تی اس ریموو کیږي او کم سره اس نه استعمالیږي. نو اول مونږ سره دا څو دي؟ دا مونږ سره دي و he she it we you they I. we you they I دا پلورل دی او پلورل سره اس نه استعمالیږي. باقی پاتې شو دا درې he she it. دا چې کومه جمله کې راشي پریزنټ انډیفینټ ټینس کې، نو هغې سره به اس ای اس یا آی ای اس استعمالیږي. اوس به اس کم سره استعمالیږي، ای اس او آی ای اس به کم سره استعمالیږي. نو اوس مثال کے طور پر چې کوم ځای کې د ورب په آخره کې واول راشي یعنی واول وسره راشي ای ای آی او یو، نو هغې سره به مونږه همیشه ای اس استعمالو. یعنی مثال کے طور پر he goes to market. he goes to market. هغه بازار ته ځي. او دریم نمبر دی کانسوننټ، دې سره صرف اس استعمالیږي. یعنی مثال کے طور پر he eats biryani یا she eats biryani. هغه بریانی خوري یعنی چاولی خوري. eats دې ځای کې صرف اس استعمال شو او دا آی ای اس به کوم ځای کې استعمالیږي؟ دا به صرف د یو ټکي سره استعمالیږي، هغه دی وای ټولو نه جدا دی. یعنی مثال کے طور پر he tries again and again. هغه بار بار ټرای کوي. دا ټي آر او وای په ځای به مونږ آی ولګو، بیا به ای اس دې سره هم لګي، خو چې دې کې کلم وای راشي نو وای به مونږ ریموو کوو په پریزنټ انډیفینټ ټینس کې او د وای په ځای به آی لیکو او نور به ورسره ای اس لیکو. امید کوم چې دې ویډیو نه به تاسو له څه نه څه فایده خامخا حاصله شوې وي. نو دا ویډیو در سره لایک کړئ، چینل در سره سبسکرایب کړئ او دا ویډیو در سره خپلو ملګرو سره شیر کړئ چې هغوی ته هم څه فایده ورسیږي. تھینک یو.